بسم الله الرحمن الرحیم. د پوهه او د علم د کورنا باتور یوسفزی د الف ب تورو په دریمه برخه کې تاسو ته حاضر دی. امید دی چې هغه کم دوا حصے منګه په الف ب تورو باندې اغستې وي. په یقین سره ویم ان شاء الله چې دا غینه بلګړې زده کړه شوي. منګه د الف ب د تورو خبره کو نو رازونه نه خپل دریمه برخه لا پدې کې و منګه د پښتو د مخصوص تورو په حواله باندې خبرې کو. منګه مخکې ویلو چې آتیش توري چې دی هغه پکې د عربی دی، څلور توري چې دی هغه د فارسی دی، او درې توري چې دی هغه د هندی دی. نو د پښتو خپل مخصوص توري د الف ب په تورو کې کم یو دی. نو هغه دا دی چې د جیم په دغه قبیله کې، د جیم په دغه ګروپ کې، د جیم په دغه کډه کې دویم چې کم مخصوص ټکه د پښتو د هغه ته زیم وای. زیم چې منګه په دې د جیم په دغه شکل باندې منګ له پاسه د حمزه دغه نخ ولګو نو د دینه به زیم جوړ شي. دا د پښتو خپل مخصوص توری دی. د دې مثالونه به ان شاء الله وړاندې کو نو په هغې باندې به تاسو لږ ښه پوه شئ. په دې هم په دغه قبیله او په دغه ګروپ کې چې کم بل مخصوص ټکی دی د پښتو هغه د سې چې دې ته سیم هم قلندر مومن صاحب ویلی دي، او کم چې د دریاب ډکشنری دا هغه په دې سیم باندې ده. خو نن سبا منګه دا په سې باندې وایو هم او استعمالو هم منګه دې ته سې وایو. که سیم ورته ووایو نو دا به هم غلط نه، ځکه چې کم زمونږه رسم الخط یا کم ډکشنری ده په هغې کې دا سیم دی، منګ به استعمال کو ان شاء الله. بیا چې کم په دې پسې د ری او د ړې په ګروپ کې چې کم زمونږه د پښتو مخصوص توری دی هغې ته ګې وایي. ګې لاندې باندې دوه ټکي چې منګه ولګو نو د هغې نه به ګې جوړه شي، او دا د پښتو خپل مخصوص توری دی. د سین او د شین په دغه برخه کې زمونږ سره بل مخصوص توری دی چې هغې ته خین وایي. خین او بل مخصوص توری د پښتو چې دی هغه دی نوړ. د نون سره چې کم منګه لاندې کونډه وکو یا ورته ګوډی وکو د دې نه به نوړ جوړ شي، او دا د پخوانه استعمال شوی دی. د بایزید انصاري په خیر البیان کې دا نوړ باقاعده په حروف تهجی کې په دغه الف ب تورو کې شته. بیا دغه لږ علمي بحث دی چې په مخزون الاسلام کې اخوند درویزه بابا بیا دغه توری چې دی بیا لرکو. وس نن سبا هم زمونږ سره په دغه نوي رسم الخط کې دغه نوړ خپل حیثیت لري، او د دې خپل مخصوص ټکي دي چې د دې توري نه را جوړیږي او یا پکې دا استعمالیږي. دا پنځه دا مخصوص توری شو. او بیا د یې مختلف شکلونه دي چې په نوي رسم الخط کې هغه پنځه رسم الخط زمونږ نوی چې دی په هغې کې دغه پنځه مخصوص شکلونه د یې دي. انشاءالله په هغې باندې به منګه په بله برخه کې بحث وکړو، ځکه چې دا یو جدا حصه اخلي. زمونږ خو په عام الف ب تورو کې به منګه غونډۍ او پرتۍ وي، یا غټۍ او وړۍ او یا غونډۍ، ټیک ده. او د دې پښتو په رسم الخط کې منګه پنځه یېګانې استعمالو، په هغې به بحث وکړو. راځو د دغه مخصوص تورو استعمال لا چې دا به څنګه استعمالیږي او په کم ځای کې استعمالیږي. نو زمونږه اولنی ټکی چې دی هغه دی زیم. په دې خو موږ پوه شو که نه چې دا کم تورو چې دي دا د پښتو مخصوص توری دي، دا په نورو ژبو کې نشته. زیم نو اول به شروع کو د زیم نه. دا ټکی منګه عام طور استعمالو کم چې زمنګا د گاوند کم نور جبی دی نو کداغې نه منګ راوالو نو منګا په جیم باندې چې کم
ټکی منګه استعمالو نو په پښتو کې هغه منګه زیات تر په زیم استعمالو. لکه د مثال په تور منګه وایو جوان، دا د بل ټکی، دا د بل ژبې ټکی دی، خو دا به منګه چې دا جیم پکې راغلی نو دا به منګه په دې زیم استعمالو ځوان. ٹھیک ده؟ لکه منګه وایو جگہ یا جای. ٹھیک ده؟ جای نو منګه دلته دا په زیم ځای. ٹھیک ده؟ خو منګه څه چل کو، منګه پښتانه دا په زی باندې استعمالو. لکه منګه وایو ځوان کنا، ځوان نو دا زیم دی. منګ دا ځوان چې منګ دسی لیکو نو دا به غلط لیکو، زی چې منګ دسی لیکو نو دا به منګ غلط لیکو. دا به په زیم باندې، دا مخصوص توری دی چې منګه کدا لیکو نو دا د زیم خپل د دینه ټکی جوړیږي او دا پاغي باندې استعمالیږي. ځکه چې ډیر ټکی داسې دي لکه څنګه چې ما د دې جیم دا وې منګه وایو جنگل. ٹھیک ده؟ نو دا به منګه په ځنګل دسی نه لیکو، دا به غلطی، دا به منګه په دې زیم لیکو نو دا به ځنګل شي. ٹھیک ده کنه؟ نو دا د دې استعمال دی چې د وخت سره سره به منګه بیا استعمالو. لکه منګه عام بل یو لفظ هم استعمالو کنه، دا یو ټکی به را یادېږي بیا به ان شاء الله وایو. لکه منګه وایو جولی یا جولی. ٹھیک ده؟ دا د بلې ژبې ټکی دی، خو دا به منګه په زولی. ٹھیک ده؟ دا که منګه داسې استعمالو نو دا به غلطي. دا زمنګ د دې لپاره خپل مخصوص ټکی دی په پښتو کې چې هغه منګه استعمالو او دا داغه منګه ضرورت محسوس کو. نو په دې وجه باندې دا زیم چې دی دا منګه په پښتو کې د مخصوص توري په نوم باندې پیژنو او دا منګه استعمالو. دویم چې زمنګ سره کم تورې دی هغه د څه، وز دغه څه منګه په سیم باندې هم ویلې شو څه، چې درې ټکی به په دې لپاسه ولګو لیکو به منګه په دې الف ب تورو کې تاسو ګورئ دې ته لیکلي دا څه او سیم. سیم که تاسو په کتابونو کې ګورئ کنه یا په ډکشنری کې په دریاب کې نو په هغه لغت کې به لیکلي سیم او په ډیرو ځایونو کې به لیکلي څه. نو دا دوانه ټیک دي. دا استعمالیږي څنګه؟ دا منګه په خپل پښتانه استعمالی په دوو ټکو په دوو تورو باندې، څوک په سین سره استعمالی او څوک په چ سره استعمالی. نو دا دوانه چې استعمالی لیکلی کیږي به داسې، ځکه چې دا خپل مخصوص توری دی. خو دا منګه پښتانه داسې استعمالو. لکه د مثال په تور منګه په ډیرو ځایونو کې دا یو ټکی دی دې ته وایي چادر. منګه پښتانه ورته څادر وایو، څادر، او ډیر خلک ورته چادر وایي، چادر. خو د دې صحیح لیکل چې دي هغه په دې څه باندې دي. نو مطلب بدای چې دا څادر چې دی دا ټیک دی. بل منګ یو بل ټکی استعمالو څوکیدار. صحیح لیکل داسې منګ چې وایو نو منګ ورته وایو څوکیدار. څوکیدار وایو کنه، منګ عام وایو څوکیدار. بل کم د پښتنو چې کومه لهجه ده هغه ورته چوکیدار وایي. څوک ورته څوکیدار وایي، څوک ورته چوکیدار وایي. ٹھیک ده؟ بیا منګه زیات استعمالو کنه لکه سپلای. منګ زیات پښتانه ورته سپلای وایو، سپلای. ٹھیک ده؟ یا دغه سپلو د پاره منګه نور پښتانه استعمالي چپل. نو هغه چی استعمالي. ٹھیک ده؟
او هم د قشان مثال د لکه منګه بل وایو کنه سالور دا مخصوص لفظ دی مخصوص توره دی دا او منګه په دې ټکو کې استعمالو نو دا منګه اکثر په ویلو کې څلور وایو او هغه داسې دی 4 په دې چی باندې ٹھیک ده نو دا د دې پښتو دا مخصوص توره دی د دې خپل تلفظ دی د دې خپل ادایګي ده نو په دې وجه باندې دا منګه پڅې یا پڅیم سره پیجنو لک سرسری بحث په پکاو بیا چې نور تفصیل لزو بیا به په پاراګرافونو کې استعمال او بیا به داسې په یو مخصوص انداز کې با هغه موږ په خپل استعمال کې راولو خو چې صرف دونه پوه شو چې دا 15 کم توري چې دي دا د پښتو مخصوص توري دي سی سیم بل یو توري لرازو چې هغه ته منګه درې او دړې وایو چې هغه ته منګه استعمالو ګي لګ به تاسو ته لګ زر زر زکه وایم چې بیا به ټایم لګ ډیر لګي نو دا به شي ګي وس ګي چې دا هغه زمونږه ډیر پښتانه په څه شی باندې استعمالي ما په دې منځ کې یو خبره بل وکړه چې زمونږه په لهجو باندې به ان شاء الله مونږ را روان یو کلاسلو چې زمونږه د پښتنو جنوبي او شمالي چې کومې لهجې دي په هغې به انشاءالله بیا خبره وکړو ځکه چې موږ ته به بیا د هغې نه ډېر اسانه شي چې کومه لهجه کې کم توری څنګه استعمالیږي موږ به په بله لهجه کې کم استعمالو موږ ته به په پیژنګلو کې لږ اسان شي اوس چې موږ دا توری چې دی دا په پښتنو کې ډېر زیات استعمالیږي او موږ دا استعمالو دغه دوه لهجې څوک په ګاپ باندې ادایګي کوي او څوک په جې باندې ادایګي کوي په ګاپ او په جې ځکه دا جې هم د موږ د پښتو په مخصوص تورو کې نه حساب او خو دې ته هم نږدې ده چې دا ګې او دا جې لکه زبا د هغې مثال درکم بیا په موږ پوه شو موږ یو لفظ استعمالو ګیرا نو موږ دا ادا کو ګیرا په ګاپ او په دغه نورو لهجو کې وته جیره وای باقاعده جیره وته وای ګیره وته نه وای جیره نو د دینا دا پته لګي چې د ګې دا کم توره چې ده دا باقاعده خپل مخصوص توره ده منګ بل یو ټکي استعمالو خوګ او منګ دا خوګ پدې وس که بیا موږ تلفظ لاړ شو نو بیا موږ خوګ وایو ځکه چې بیا په خوګ کم شی چې یو انسان خوګ شي خوګ ټیک دا نو بیا پاغې کې لږ فرق راځي نو موږ دا په ګاپ استعمالو او دغه لهجې چې کم زمنګ نه ده نو پاغې کې هغه خوج وایي خوج باقاعده وایي او یا موږ غوږ غوج ٹھیک ده غوږ غوج او منګه دا په دې باندې نو دا غوج د دې مطلب دا شو چې کومه لهجه قندهارۍ لهجه ورته موږ وایو او هغه منګه استعمالو په دې جې باندې نو د دې مطلب بدای چې هغه به منګه دغه تورې چې هغه بګي که منګه دا په ګاپ باندې لیکو نو دا به غلطي وایي باقاعده د سجیره خوج غوج خو دا بلیکل کېږي په دې ګې په دې توري باندې منګه اکثر وایو ماتیږي ماتیږي یا ماتیږي نو هغه به منګه په دې باندې لیکو او وایو به هم داسې چې دغه لهجې وایو ان شاء الله دا به موږ ته لږ ډېر زیات واضح شي دا و ګې بل یو مخصوص توری زمونږ سره په دې کې راځي خین د شین پسې چې کم توری دی هغه دی خین او دا منګه په دغه لهجو په اعتبار سره دا زمونږه دغه نور پښتانه رونه چې دي دا په شین سره استعمالوي
او د دې خپل مخصوص توری دی. لکه مثال منګ وایو خېګړه او منګه څه پښتانه دا پخې سره ٹھیک ده پخې سره منګ لیکو هم او وایو هم اصل کې د دې خپل توری دی. نو چې دغه کومه لهجه په شین سره استعمالی د دې مطلب دی چې دا به شین نه دا به خینی خو هغه استعمالی لکه منګه داسې وایو منګه لهجه خېګړه نو د دې مطلب دی چې دا غلط دی. خېګړه هغه ته شېګړه وایي شېګړه ورته وایي ها. منګه وایو غوښه په دې کې موږ پخې سره دا وایو باقاعده هغه ته غوښه وایي غوښه او غوښه او بیا یا خو عام دغه هم موږ وایو که نه پښتون او پښتون. نو منګه که منګه دا پښتون داسې که منګه پښتون داسې لیکو نو دا به غلط لیکو ښه او که منګه پښتون هغه باقاعده داسې وایي پښتون پښتانه ټیک ده. خو د هغه لهجو لږ فرق دی په بل کلاس کې انشاءالله به دغه لهجو باندې خبره کومه نو بیا به په هغې باندې موږ لږ ډېر زیات پوه شو. دا شو خین. په دې پسې بل یو توری دی مخصوص چې کم توری دی هغه دی نوړ چې کم په زړه کم د بایزید انصاري چې کم هو د الف ب توري په هغې کې دا و موږ به دا لیکو نوړ ځکه چې کدا منګه لکه منګ به مخکې وي منګ به استعمالو رانا نو که منګه دا یو لفظ کوی رن اړه نو دا به غلط راځي. خو د دې خپل یو مفرد لفظ دی توری دی او هغه به منګه داسې لیکو رانا ځکه دې نه بیا مرکب جوړیږي. بل منګه مثال لیکو کون نو موږ به کون داسې لیکو اصل کې دا کونړ دی کونړ کون به موږ بیا په دې باندې لیکو کون. بل منګه بل یو مثال دا دی پانا پنړه نو پنها پنهې چې ته وایو پانا. بل منګه که منګه شانا منګ به داسې لیکو شانا نو دا غلط دی او صحیح چې منګه لیکو هغه به داسې لیکو شانا. نو دا د نوړ استعمال دی چې باقاعده په پښتو کې د دې مخصوص ټکي دي. نو دا توری د نوړ ځکه په دې کې د پښتو په مخصوص تورو کې منګه دا حسابو دا شو د پښتو مخصوص توري. په دې به د وخت سره انشاءالله بحث کو چې بیا کله منګ په لهجو باندې خبرې وکړو نو دا به منګ ته ډېر زیات واضح شي چې دغه جنوبي پښتونخوا کې او په شمالي پښتونخوا کې یا جنوبي لهجه یا د شمالي لهجه چې په هغې کې کم کم توري منګ استعمالو د هغې نه به منګ ته د مخصوصو تورو نوره هم پته ولګي. امید دی چې د پښتو د الف ب تورو دا دریمه برخه چې ده په هغې کې به موږ د پښتو دغه مخصوص توري انشاءالله زده کړي. دا یې چې کوم مختلف شکلونه دي په هغې به هم بحث کو او په لهجو به هم بحث وکړو. د بلې برخې پورې ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان.